सवाब की बदलो मगता अमन पनड़ तरा सऊमा तमजी तारीख बब्या ताज़ कऊमा कला इतियम तलेला वतन मजनुन यम समालो या गुना दाता चिपुख्तुन यम समालो या गुना दाता चिपुख्तुन यम। अस्सलाम वालेकुम ग्रान कतुन को स्तूरी रपख्तुन खाना यौजल ब्याद तारीख वईद सलामुना कबूल कई कदरमनो नन ममुस्ता से मुलाकात को द पुख्तो द शेर अदब यो डेर द्रुम खोक शख्सियत कदावर शख्सियत लायक ज़्यादा लायक सरा चिता सुबह मुख्तलिफ चिकम संदरगाड़ी द पुख्तो दागीप नगमों के बा दागीप गानों के बा तासु द लायक से नुम जिक्र खौर खो डेरो कतुन को पता नहीं थे लायक ज़्यादा लायक सोख दे नो लाइक ज़्यादा लाइक सेब द रेडियो पाकिस्तान सबका पखवाने डायरेक्टर प्रोग्रामिंग पाते शेवे दे देर शायर स्कॉलर और अदीब दे और नन हम जब को मेल्स मौजूद दे नन जमुन स्टोरे द पख्तूनख्वा दे दागी सरबा दागी द जवन जदुजहद और द शख्सियत पाखला बाने खबर है तरीका गपशप लगो राजी तास हम मासूम से जी कदरमनो द पुख्तो अदब और शेर द्रून खोक शख्सियत साबिका डायरेक्टर प्रोग्राम रेडियो पाकिस्तान लाइक ज़्यादा लाइक से डेरा मनना मशरा हम पश्तून द वख वर कोलो मंसरा दा नास्ती दा सिद चीज़ यवाज़ दा ने चीज़ पढ़े खुशार है मुझे तासुर आ गई है बल्कि जम्मा जेन शाह तदीस सासु द बाबा और माता बिल्कुल सासु पर मख के दबेदगुर से बागा मख कारी तो बड़े खुशहाल है मचे आगा माजी और दनन आगा तरुण चिरे आगा स्तास पर आतक बांधे दे कोर का जो बड़े खुशहाल है मतलब स्तास पर कोर दे अब या लगा चिरे दा हम बस तो चिरे दा हम जमंग गधा से दे चिरे दा पुख्तो दा पारा कार शुरू कर दे कई वो पका दे चिनोर पर लग दगा शुरू दा बेहतरे गुंजाइश हर फीट की स्टाव कल कोशिश को यो को लाइक से डेर माना ना ने और यकीन जो तस्वर मातम बाबा का दगा चिकम जहरा मख तरा चिकम रजवान मल गो और मातिया मुलाकात ना नस्बत चिकम ने पा नस्बत बने मंगम दा दिल ताजा बल्कि बनी बनी मुशपो मंग सादिकाबाद तदलु जी का और आजम खान अजीम से बो मंग बदश पेश पे को नशपो मरु का बनास मना लगी मना बस दारे माता सुनी चले गया जमा खाइश लाइक से द पुष्पो सरसा दम ताव सरा यो खपल लगा यो द कोरने आ हम स्टा लगे यो खता सो द पुख्तनो सरमाए आगे के शक नस्ता तो जों जिकम जाति निस्बत दे वाले से तो दा बने लगा ज पखपल ज अल्लाह मोलरा फखर को अल्लाह मोलरा नास में द कशर पे से और कोशिश दा को चे रस्ता सो द गुन कम रंगुने दी कम जे जहद दे अगर कतुन को तो रसो चे लाइक ज्यादा लाइक से देर खले की पीजी नहीं खूब दानने वेना से जिकम के शहीद लाइक ज्यादा लाइक ना नहीं खबर दा सुंग दुन खूब शख्सियत जन पर मेंस के मौजूद थे अल्लाह ने बस में गुन दर की लाइक से शुरुआत बदरागन को स्टार्स को बुनियादी तारो द स्वाद सर पेखवर तरह तक सुंग शु ब्या तासो रेडियो पाकिस्तान अदब अमली जन आगाजों को ब्या शेर अदब जान ले वाटा दुनिया दारी के देर खबर रही लगे और सर खुलाव लाता तकफिल पसी मंजर बयान के लिदा से दे चिदा हो डेर उगद किस्सा दा रका फरका सड़े शुरू के खपल और कोटवाली ना बे खपल करी ना रम करे मदियन दे जी जी मदियन पसवाद की डेर कोटा शर करे दे अवल तमा जोन करे दे जप काम मा दे अखुन खैर जी आओ जमु तकरीबन तक कली टोल यो टबर खलक दे मा पकाल यो एम के غالباً تا خو بیخی پیدا نه وی ما دلی کې ابتدا پاغه کې کړی دا بیا زما وړم به کتاب چې راغله نو هغه په 1915 و کې راغله نو دا خو کې زپ لسم کې ما شاعری لګ لګ شروع کړی و به چې کاله ترلم ځان چې کاله ته نو الته کې و علم رساله بوا هغه علم رساله کې ما چې خپل غزل او خپل افسانه دا ورکړو شعر شنو بیا په کالج کې زما خپل یو پہچان پیدا شو چې راغلم علم خوشي دا وخت ډیر لگا د کالج نه بهر هم ډیر مشهور و واه واه بالکل علم په پای کې زما دا چې هغه حلقه شو هغه لگا
وسیش وا او په ما کې دمه چې کوم فنکار او یا تخلیقکار او هغه نور داسې لګ وزیر وګړي هغه پس دا چې په کالج کې یو ډراما طارق صاحب یو ډراما سټیج کې ده نو موږ خدای نه دغه وا فنکاری هو نو ما په کې ویجه رس په دې کې برخه اخلم بطور اداکار او نو ال ته کوم د شهرې پیدا کړو او په 1900 بیا کې او بیا تقریبا د 1928 خبره را چې په ډرامه کې دغه نامه و انسان او شیطان پای کې ما د پرایمری سکول له اداکار پرایمری سکول چې کوم ټیچر یې هغه رول ما ادا کو هغه خلکو ډېر خوښ کو دغه چې پای کې د پرایمری رول ټیچران خو هم بنده شي ساده بادای نو دا هغه نه ماته لګ نور خبردار شي زما زړه اوپر دې چې زوس دې فن تر تلاشه د اداکاری دې کوم اداکاری تلاشه خو هغه نه شو دا چې کلو کې خدا خبر ډېر راغلی الان کې زموږ سره یو ماډل رو وو د هم د کلی بدر میر وو قدرت ته قبول نه ز بیا لاړ ما بیا سیاسيات کې شوار هم پاس کو نو دا هغه نه پښې بیا هغه کې دا سی و دا تقریبا په کال دواتیا کې ما شوار سم پاس کو په سیاسيات کې نو په دغه وخت دا خبر و چې دا دغه زیات لګا تاسو به نو کرے ګرځې دي ادارې مضبوطې وي نو تاسو یقین وکړئ چې ما په سبب کال راځل چې ته موږ لراشه ته موږ لراشه دا چې موږ ورته چې چا به لږ ډېر تعلیم هم کړو نو په خپل او پس خلکو اصل کې دا ادارې مضبوطې وي کنه نو هغه به بیا د تعلیم او د دې په قدر وو نو ځکه یو ډپارټمنټ ته ځکه کېدو بیا زب کالج کې لیکچرر شوم اول د فیډرل کالج کې خو په دغه وخت کې ماته د ریډیو دغه راغله دا وخت کې مو د کال کې مو د کال 1903 بیا خو زه دا لیک څه په وخت کې مونږ چې ریډیو هم د ریډیو خو ډیر صفا ستر او دا غنه په وخت دا هم د شو بیز یو دا لکه مونږ دسي بازي آرټستان او هغه چې مونږ ریډیو ته په کټه دته خلکو ته ډیر بد غنن چې دا خو څه زه چې ریډیو راغلم یو خو ریډیو دا چې یو خو بار یو د دې امپیکټ په سندرو په وجه کنه جی جی چې زما یو مانی او خدای دې بخي چې وس وس فاتشې دې ما ته وس په دې چې بچا خدای دې بل نه کوي دا کوم کدا سم دم توپ دې دم توپ دې خو ایک څه داسې نه و خجی دې زه چې کله ریډیو ته ورنه نه وته مانو لوک سره چې یو اکیډمي تراش خجی په دې کې ټول خلک داسې وګره لکه ټول لیکوال ټول هغه ټاپ لیکوال د شری د پښتونخوا د کوم کریمو کریمو او برناصر صاحب او مشتاق شباب او فقیر حسین ساحر او عبد الله جان بسم الله ټول په ریډیو کې نو تېقینو کچې د دې د خلینو بجې او خبر وته دا بجې کنه دا بالکل اتا ریډیو نو دند زما بل سټیفیکیشن کېدو چې ماته د ادب یو بل هغه یو شوق راپورته کېدو چې زه سوالی کوم نو تاسو یقینو کوي تاریخ سره چې د نوکرې په صدورما یا دویم مېش باندې ما ډرامولي کله او درمان دا غنامه او غلام پلی وا زما د پاره هله ډیر غټ خبره وا بیا ساسو د بابا غو نورګری ماته میرا شو زو په دې دایګي په ټوله صبح کې ته مهار دګي ادبيان دا کوم خلک جوړ کړه تړون جوړ شو تړون چې جوړ شو تړون ماته نور لارې پرانسته ما بیا پښتو کې پرایوټ اردو کې دې جوړ بیا ما شپړسم پاس کو خو نه ماته چې کوم سرمایه ملو شي او ډیگری خو نه وکړم دا چې د ریډیو پاکستان اکیډمي ته دنه شول بیا چا خبره دی واستې ضرورت پکې نو نه نو خبر دا چې د خلک چې وکړم ما سره دا په خپل باندې لکه زایم چې دغه ضرورت مو ماته چې زه دې استاد پروفیسور او ډیگری واه واه ماته په خپل باندې خلک راځل ځکه چې کم سکرپټونه کم خلک راځل بیا ما سره کوم پروګرام کوي یقین وکړي نو پایه کې زما سره څوک کته اوس دا سوچ غوښنه چې به تاسو باندې کې داږي کې مراد شینوارې نماز کې پرېټرو زما سکرپټر دغه واغه د دې دا سید رسول الله صاحب دا هغه هسته چې لوی لوی هسته وي نو دا غره پس بیا دا چې کال یو سو دریاتیا نه پس بیا ز پروډوسر نه پس بیا ز سینیئر پروڈوسر مظفر آباد ته لاړم نو زه چې دا غځې نه رالم په مظفر آباد کې ما بیا ډیر څه ولیدل تاسو بطور پروڈوسر ته رسیدل زه سینیئر پروڈوسر دا هغه ځنه چې بیا رالم دا کال 2015 2015 کې زه بیا د کوهارت سټیشن ډایرکټر شوم ما دا بیا یو میگزین وستو هغه आवाज په نامه باندې نو بیا دا زبدایم چې هغه ته ما لپاره یو ډیر ګول نه را
او دا غیر پس بیا زرا غلم زما په جون کې بل چې کوم غټه ما سعودي دل هغه دا و چې ز د افضل خان لالا زمونږ د دې منطقي او ډیر لوی نه نو ما دا هغه سره په مختلفو وزارتونو کې کار وکړ په حیثیت سیکرټري په پای کې کشمیر افیر نو زه چې هلته کې پروډوسر وم نو بیا هلته کې زه ایز سیکرټري لاړم بیا دا خلک ټول خوشحاله وو چیرې دا خو زموږ سره پروډوسر وو نو بیا په هغې نه علاوه په دې پاپولیشن ویلفیر کې د هغې نه علاوه په ریلویز کې هغې نه علاوه په صحت کې په دې ټول فیډرل ګورنمنټس کې زما بیا ډېر یو ښه رول پاتې شو او خپل کار چې زما کم از مواری و دخل کو خدمت داري چې کوم لکه داسې ادبي او تخنیکی انساني هغه بیا داسې پرېل وی او کرا کی هم ته لکه د تنګي زز ټیک د کوهات کې راګه هوتا او خپل رنگ ملو شو په دې نور ډیپارټمنټ کې دا کوم د نه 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 نو کرې کوم هغه کې خبره وکړه هغه کې اومډره زال تعالی چتم د خپل دغه نه د شو نه نه لري کولم افضل خان له بس کول چې دا ادیبان شاعران چې کوم دي کنه که خیبر افریده جی جی نو ماته وی چې هغه بچی سره رابطو کا غلا څولې کا کنه محمد سره رابطو کا نو زما دا کار دې زیاتو اواز دې کې به مې دې شابه چا په خپل راغه مې دې شابه چا ډیر به نه مړه چې پښتون دې ساله هغه شروع کړی هغه لمبې مدیرو هغه برا غیدا نور په ټول چې کمران نو زما غ تشنگی نور لکه زه بتایم چې هغه پوره کېده چې لوی لوی حسره راتلې نو بیا په دغه خپل په دې دغه دوران کې په دې د ژوند په دغه دوره کې چې کوم ما د ریډیو په وخت تیر کو زه د الله تعالی په دې باندې زیات تغیم مطمئن یم چې ما خپل د فن سره خپل د ادب سره ما لیونتوب کړی ما دغه نه کړ ما نه کړی نه کړ لکه اوس د دې دور سمو سندرغاړي دی په دې کې یو خدا دې چې نیمه نه زیات ما انټروډوس کړی دی چې هغه راغلی دی نن سبا تاسو ویلې او رې هغه زما د لاس نه راوتی برابر سي رشي وي او رشي وي او کفر کار راځي اقبال او قبل له قبل له سمه دي کنه کدا بختیار دې کسو دي دا دا نه راوتی دی بل نه چې شیر مولی کو کنه نو دا څه فرقا مش زما شیر نه ویلې لایک سب لګروست او بیا لاړ شو لکه د مدین سواد یو قدرت حسن یو هغه ولته یو تخلیقات د تاسو څنګه دی په دې یو لیونه د فن او د علم دی باندې وته وی دی شو اګه بیا راغی خار دا خار ګون شو مختلف کیخه مخه لګي او تخریب کار را پاره خلک سکون پکاري ته قدرت کلا پکاري دلته رالې په سرکار په نوکری کې تختش کوي د خار په منډه ټول کې اګه تخلیقی لایق سے په دنه چته په کې ګډ وټ شي نو وته تاسو دې چې د خار چې د خار لفظ کله راشي کنه نو د دې د تقاضي او د دې غختنې بدلی او د ډیر چالاکی بالکل زما په ژوند کې دلته کې ډېر بد حادثه رااله واغی ما دا ګوره ما په هر څه کې یو خدای زما خپل مور جو وفات کړي زه سلو روپالم زما دا عقیده ده کنه چې هغه په دغه وخت یو دعا کړې دعا په ما بالکل لګېدلې هغه خمخه دا ویلې چې دا ماشوم دې به څه کوي او ما باندې الله تعالی بالکل لا څه کوي زه یم بس تاسو خلاص شو دلته کې په دې رمبو میاشتو کې د ځینې ملګرو د لاسه زه به نه یادوم خو زه لاړم تاڼې ته شپه مې په تاڼه کې وکړه نو ماته د پېښور د ښار شکل پته ولګېده هغې زه ډېر هوښیار کړم دا خلک چې مخامخ څه دي داسې نه دي لکه د دې مخونو شاته ډېر مخونه دي د پېښور بلکې د هر ښار هر ښار د ښار د ښار خلک کني چالاک او دې به موقع پرست دی به لکه ګوري چې په تا کې څه خبره شته نو خو بس څه خپلې که فرق تا کې سره چې دا سړی را کار نه لرو بس او بل دا دی که فرق کا زمونږ دا ټول خلکو ته وګوره چې څومره د کل راغلي دي ښارونه خو په کلو آبادي کنه خو د ښار خلک چې هغه بیا لکه کوشش کوي چې دا راته پلار جوړ نه شي نو څه لار ورته ګوري بس الله تعالی اکثر خلک خارې ګوتې را سره وکړه را سره ډېر ګوتې کړې دي تاسو خارې ګوتې ډېر دا سي ګوتې شوې دي چې زبر سسپنس شې مې سړیا دا بل نه سسپنس شې مې دا یو بقوله ده چې د کلو جنۍ او د خار مرغې برابر دي نو خبر دا څه دي دا چې فطري چې کوم یو درغه ایلیمنت دی سادهګۍ یا سادهګۍ د معصومیت معصومیت نو هغه نه ختمي نه ختمي یا په پاتیا کال کې موږ د کلی سره کنه دا هغه رنگ به کې د خار یو ماشوم به دی کندې ته گزاري ته به ته ګوري نو بس دا خو دا خو هر چا سره تا سره بل سره بل سره دی لایک دا خبر به وړاندې ګوځي خو یو وړه شانته ما خو په درمنو کتل کو یو وړه شانته ما بیا واپس
زمانه واجد لایق ته او زه د بابا چې ټول نه کشرې زویم او بای پروفیشن زه خو انجینیر یم اسمه د یو ٹی نه ډیگری کمپلیټ کړی دا انجینیر یم کی او سنگینګ سره مې شوق ته او تقریبا د سه بزویم چې دوړې کولی نه سنگینګ د میوزیک ته د شینه سره زما دوړې کولی نه شوق ته نو بابا چې دې هغه مونږ چرتم جسې منکړی نیو چې لکه سنگینګ مکه وای دې ته سبد کتلی دي خپل باندې یو آرټست ته الریډی هغه خپل یو رائټر دی او د میوزیک سره زما شوق ته نو همیشه لکه ماته سن دی ویلی چې ته میوزیک مکه وای خپل دې هنر باندې ته ودرېګا جی قدر منو بیا هر کله لایک سب سره ناس لایک سب وخت تا سره ټول ستونز او دا کو زما خپل دغه مخه کشران خو زما په خیال چې کم غټ شخصیت دی یا چې مقام تر رسیدلی نو ایون د ستونز نو په مختلفو شکلونو کې رنگونو کې تیر شوی دی او غی بیا لکه پالیش نو هغه موټیویټ شي او خاص مقام تر رسیدلی در توی کتابونه غالبا سرویختونه سوالی پای کې شعر سمره ده ادب سمره ده نور مختلف کم موضوعات چې باید تبادله نه کړی تاسو تاریخ صاحب دا سده چې خبر به دا غزینه را شروع کړو زما خیال کنټینیو دی راشي بالکل جی بالکل چې دا خلک قصه ول چې قصه بالکل جی بالکل دا سده چې ز بیا دلته په خپل وطن کې پاکستان کې چې ما خپل کم زغلو کو کم ځای ته دوره سره نه بیا ز خارجي وادون ته ډیر کړم تقریبا دا سده چې ټول یورپ او دا زمونږ مډل ایست ټول ما سوچو کرتا او کتو او دا ما خیال دا ټول کتنې دنیا ته ادب دی تکبر صدا خبر نشته چې زما دا ویل چې دغه په بل کم حیثیت کړه خو یې سچ چې دا ټول ادب دی او ادب چې هغه ته هر څه درته هغه ته قدر ورکړي ته احترام درکړي ته ژوند درکړي نو دا غنا بیا چې ما تاسو وی چې کم د کتابونو سره سره په کتابونو کې زما د خوخه کوم دغه دی کنه دغه صنف ته زویم چې پاره کې زیات خپل د جذبات او خپل د لیوالتوب ترکم هغه افسانه ده او زما چې کوم لومړی مجموع چاپ شو هغه تقریبا نو صدور پنځه کړه ته چاپ شوی ده ماتا اینا نو په ماتا اینا کې بیا هغه ټول او ظاهر خبره چې په کوم افسانو کې ته هغه خبره جوړی چې هغه ژوند ته نږدې لایک سب اسه خدا خبر او تاسو راکو خدا علمیا ولې مون په خو خاص کر پښتانه دا سوال دی علمیا هر انسان چې دی د ددنه د په دی وجود کې دی ډېر علمي هغه یوازې پښتانه نه پښتنو خدا وایي چې پښتانه همیشه محروم پاتې شي همیشه کفر د تاسو د پاکستان د ازادۍ نه راوخلې یا د شروع را سره راوخلې د پښتنو سره به شو زیاتې شوی د دې یو غلا ټیکنیکل وجه به تاسو خو جی جی هغه دا چې فرض کا زمونږ 50 کسه لګي خلک یو فلم ګوري شپې ته کسه لګي یو ډرامه ګوري پای کې مختلف کردار وي هر سړی به د مثبت کردار سره هر سړی یو ټیم باندې که شپې ته زره کسان ناشي او فلم ګوري هر سړی به د مثبت کردار سره ویلن سره سو ویلن سره نه شي دا چل دا چې د سړی دنه چې کوم انسان دا ډیر زیات پاک دی ته انسان د نن کوم زړه دی هغه خدای پوه دی فطری چې کوم دی چرته هم دانش کوی دی دا غوښتل سر نه شي افسانی د افسانی سمره دغه کتابونه دي یا مجموعه دي چې درې کتابونه چا دي او پای کی کوشش ما دا کړه تاسو سره چې یو کتاب چې بیل له داو هغه په پښتو ادب کې وړاندې کتاب دی چې پای کی په یو ځای باندې یو سر شل افسانی دی یادار کې افسانو مجموعه چی اغه مولا شل یو شي دی چې دومره یو کتاب کې راځي او په دې کې یو سل افشن دی یو سل افشن خو چې کله کتاب مالکو نو ما سلما بيبي ته وي اډا ډاکټر جی جی سلما شاهين اور مې بيبي دا شل چې دې کتاب شته چې پای کې دومره افسانه یو د ما خو چې دې ما ګوره زه موډ کې ما راو کې وډا با اغه نزول لګه شو دا شروع دې ګوره زه 200 تر 300 چې خبره نه ده خاجی او په یو سل شم راوند غواړم خاجی نو د دې علاوه شاعری دا شاعری د ما تقریبا ما تاسو ته وچی مخکې خبرو کې ورته چې هغه هر فرق کار ویل اجازه او شاعری زما به ډیر کتابونه چاپ شوې دي موږ جی پرې دا کیو چې دا ډیر دا به کنه تاسو چې کوم سنتر غاړي کوم سندره یو کوم ټاپ مشهور راغلي نو هغه بس لکه لایک سب نوم په کراځه خلک ته پته نه لایک سب
سوگ دے کسن شخصیت تھے زم مغزرم داو چہرہ دے کتون کو دے گم دے لائق سے برامہ خدا کو تے دے فنکار دے کامیاب فنکار یا دے کامیاب سندر پشابانی کم شخصیت زما دا کی دا چے یو کس پخپرا بان یو لفظ نشی تخریب کرے نہ یو شعر تخریب کرے شنا غدا دا ول رلی شی دا بل زے ناراضی او دا اللہ تعالی طرف نزول کیگی او چکم شے پ نزول ہلی کلے شی اگر ستان دے دا اللہ دے تو کفر کا پائے کی دغر عزی علی یو خدا تو بندی دا گڑی وڑی دا گڑی وڑی خدا قائل یم نہ ما چا پر دا شعر میں نکلے دا نام دا شو خطا جی جی خو چ شعر لکین بیا پکا دے تخل اللہ تا خپل رسول تا بیا دا منگا سلسلہ چ دا غم دا سی پویتر او پاک دا سی من ال تا سوچ کو چ دا سی ٹکر نہ ونلی گڑی شی پائے کی اس پکاوے الان کی یقین کہ ما دا 50 فلم سندری دی گڑی جی جی 50 فلم ډیر شعر ہے خو پائے کہ وہ زمانہ ڈائریکٹر صدا خبر ہو جب ماتا بہا ہوتا ہے وہ تب سیچویشن مال لگے تو لکم بزخ پلا دا مارے بدا نہیں لگے جب بس دا الفاظ وری کہ ادھر سے بلی کہ ادھر سے دا کچھا بزن نہیں لکم دا خجی خواہ خواہ نو بیا میرا خبر کون ہے چیز دا کہ پس بیٹھول یورپ تا ٹول ملکون تا لالا مندہ کی داری بار سرا بلی کوالان سرا میزیر مکتل او یو تاسو مې راوړی چې را زما پښتونخوا چې دا ټول خېست را وا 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 تاسو هغه چې کوم نووسه پورې برقرار څنګه چې موږ خبره کول پرې بریک کې چې دا کم سندرغاړې هغه تاسو چې کوم کلام دی یا سندر هغه وینو هغه ځان لپاره دا غني چې دا زه وایم نو په دا زماره کامیابی چې کوم نه پړوي دا اتفاق دا شوې ده دا که زما زمونږ ډیر سر ډیر خو فرکار دی دا فیصل خشکی جی جی هغه اوس هم دا وایي چې که فرض کا خلک ما پیژني نو ما په دوو سندرو پیژني چا په فریب وخوړه چا په دوکو خوړه آیا مې په دې پیژني زما لویه ګناه ده چې پښتو زما لویه ګناه دا وایي دا ستا سره تړلې خبرې دي نو دا خو دا شنجي دا په اختیار خټک شو ټول وایي شو دا ټول چې کوم دی نو دا افسانې نو د شعر نه علاوه نورم بوکس هم غالبا شو چې مختلف سره بشمیره بشمیره داسې ما سفرنامې دي کړې سفرنامې سفرنامې او سفرنامو نه علاوه چې ما کم ریسرچ کار دی پاره مې کار کړی دی فنکاران چې زموږ هنرمندان دا د کال 1922 واخله تر دې وخت پورې د شکیل الله زدي د وخت پورې جی جی د دې ټول لایف د دې ټول ژوند ما په څلورو جلدو کې خلدی کرے دے دا آ کار دے چھ زما خیل دا چار آدھے دے کرے خجمو فرکاران جو اندی پا دیشی آگا فرقا گلنار دا او کا کشور پا دا او کا بلا دا کا بلا دا او کا دنن شکر ناز دی بی دا دا دی دا ٹول جون چھ دے اوس میرا دا چھ کم دا نوی دی کنا دا بی اوس چھ کم نوی پولا دا دم را کنٹینیو دی دا بولو چھ بلکل دا اپ ڈیٹ چھ سم را فنکاران دی تاسو پدے کتاب کرنی لکا پدے ٹول کتابونو کی دا خو تقریباً ټول به تقریبا 200 کسان په دې کې راځي لیجنډز چې کوم لیجنډز دراواله بیا تر خو اسری حاضر پورې اسری حاضر خو نه خو لکه بخزمین شو خو له پاره د افغانستان کې وا او د سوات خو به افغانستان جی جی او دا څه دی چې هغه ناګه دا څنګه شته د دې کې صرف داغي پروفایل دی هڅه سورا ډاکومېنټري دا پورا ډاکومېنټري دا یو پورا پروفایل چې دا سوچته د کم جنرال هیڅ چې یو دا چې الله تعالی دا درکړې هنر نو سپکی دی سب څه چل کار بنه داخلي مطلب دا دی چې په کار دا چې زمونږ عمومي خلک دای چې د فنکارانو بیا وروسته قدر کوي کنه په ژوندانه ولا سړی وزیر ډېر خوند کوي ما ډېر دردېدلې ما ډېر داسې کلمونه لیکلي دي په دې بشرف کې پدې کې داسې یقین وکړئ چې بادشاه ظریف جان یو فنکار او خدای ته تعظیم به کوي هغې یو امبې سندره ویلې وه 1948 کې یعنې د پاکستان د ازادۍ نه لږ یو کال پس جی جی او په هغه وخت هغې لسم پاس کړو او چې هغه مړه شو نو دا یې خبر د 15 کسانو ده او دا میا صاحب چې دی دا افتخار صاحب دی د کلچر منسټر ما په هغې باندې یو ډېر سخت کالم ولیکو چې یار سړی تا د پاکستان آیډنټیټي وه دا خبره فرایډ اف پرفارمنس ورته ولاړ شو دا هغه قبر ته څلور کسان ولاړ 15 کسان ولاړ خپل کسان بیا هغه ورغی په سبا له ورغی کور کې پیسې هم ورکړې خو مقصد دا چې مخکې نه لږ دا کار پکار وي زه خو ولا باقی دا ورلم زه زما خو بالکل زه خارج ده که خپل ترور په شان لایک سر دا منګ عموما چې کوم په ستوري پښتونخوا کې چې کوم تاسو ونه په هاني دا سره تعلق لري نو موږ ته دا پښتونو را تاسو یو خبر وکړه کنه دا سای کې چې کوم په پښتونخوا اوس ته را سمره لیجنډز تیر شي وي اوس هم شته کوم کومنس کې
اوس تک تاسو دا بچا زرنجان خبر اوکړه چیرې پینځه کسان آغا چې په کوم وخت کې پښتانه انټرټین کړی دی اله تفریح ور کړی دا د ژوند د خلا ور کړی دا چې بیا مړ شي نو دا فنکار دا وخت دا خبر کړه دم زموږ ځرا کوم کانسپټ دم موسیقي خوخو سندر خوخو خو زما په خپله ټول نه زیاتې پښتانه خوخو خو سندر غاړې هنرمند سره آغا شان تړون آغا شان مینا نه لوي آغا شان تل ښکاري دا ولې تاسو درک سوئ تاسو دا چې دا خبر ډېر درد او دا افسوس خبر دا سې ده چې یو خو زمونږ د هنرمندانو بعضې هنرمندان د هر یو نه د دې د پیک ټایم چی که نه تک یو فنکار چې بالکل اسمان ته رسی هغه لس کاله لس کاله پس د هغه ډکلاین شروع کیږي په دې لس کاله کې یو خو زمونږ فنکار هم ډېر کمقل دی بیوقوف دی چې هغه په دغه وخت کې چې کله د هغه فین وي او ټول خلک ورته کلیپ ورکوي چې هغه سټیج ته راځي خلک ټول ګډېږي په دغه ټایم ته ځان نه پېژني دوه پیسې ځان لپاره خوندي کېدی چې زما به سبا بوډاوالی هم راځي په ما به سخت هم راځي زما به د بچو ضرورتونه وي په دغه وخت کې بس دا راځه تا لاټوګراف درکړم تا له دا درکړم تا له دا درکړم نو د دغه وخت ډېر زیات ځای شي یو خو د خپله غلطي ده چې څومره زموږ کتونکي دي هغې ګرم فنکاران دي هغې د دغه زه به درته جوبن کې نو خپل ځان نه پېژني خپل ځان پېژني خو دا لپاره لږ ځکه لږ څه ساتې چې ستا د بچو په کار شي یوه خبره بله خبره چې پښتانه چې دي که نه پښتانه د وخت غلامان دي تاسې نه چې یوازې په فن کې بلکې په هر څه کې د وخت غلامان دي دوی که فرق سړی وزیر دی او مشیر دی نو د هغه د کوسې د هغه د کوسې نه چاپېر استایلېږي هغه د کلي خان هم دی یا د کلي راجا هم دی د کلي نواب هم دی خو که دا کوسه به کوز شو کمزوره شو بیوسه شو بیوسه شو نو دا غاډ سره تپوس نه کوي بلکې وروسته پس خبر هم کوي دا سه ماړه غلو رضا کار کړه نو بیا بل په کورسه کې بیا دا غلط پایويږي موږ خو قوم داسې یو موږ به حصہ او دا هغې وجه دا ده چې زموږ په روس کې دا خبره قصدن قوتونه اچولې ده تاریخ صاحب دا خبره په ریکارډ باندې کوم او چې تاسو وایئ چې لکه دا زمونږ د خپل جینیټک پرابلم بیا دغه نه دی پرابلم نه دی موږ ډېر ښه خلک یو موږ ډېر خواږه خلک یو خو زمونږ په دې ذهنونو کې زمونږ په دې فکرونو کې دغه شی باقاعده ته راچولی شوی د پښتنو سره ښېګڼه نه ده شوې او زمونږ چې کوم مشران وو دا دې هم په ریکارډ باندې که زه احمد شاه بابا یادوم احمد شاه بابا څه کړي زه خو په احمد شاه بابا ډېر زیات فخر کوم خو کار ډیلي ته لاړو آیا په ملتان کې چې پښتانه دنیا پښتانه اوس هم شته هلته د پښتنو سټیج جوړ کړو نه واپس راغی بیا افغانستان ته راغی زمونږ موږ په محمود غزنوي باندې ډېر زیات فخر کوو هغه چې هلته کې شل زره تللی نو هغه په دغه دی چې د پښتنو یو سټیبل کار کړی دی د پښتو ژبې لپاره کار کړی دی یقین وکړه چې زمونږ دا ټول خلک تا چې موږ پرې ډېر زیات پګړۍ تړلو هغې د پښتو نه وکړله پښتو ژبه ولا ورله او صداسې اداره انسټیټیوټ صداسې دا جوړ کړی چې نه پښتو زده کړو چې ته یو بل باندې ورشو دا یو بل ویني ته کا او بس ویني ته زمې فتح کو بیا بس فلانه خان دې فلانه خان دې نو کفي درکه بورا دې یو بل اول مړکل یو بل به مړکل یو بل ویني به ته کړو فلانه ور ډیر خټ بغړې زمونږ جنگجو دې زمونږ ډیر زیات لګه دې اوس په دې کې دوه خبرې خبرې دا رس د بخره دی یو هغه پښتانه دی چې هغه د مذهب دلاري د مینې دلاري مینې خوره کړي هغه خلکو خلکو جوړې نه دي هغه خلکو ته پوهه ورکړي شعور ورکړي قران حديث لري نه خبر کړي دي او بل پسې تور را رسې زما د خبرې مطلب دا دی چې زمونږ قوم ته نو ډېر ضرورت دی د شعور د پوهې او موږ ته د ټول غټ نقصان دا خبرې هم پرې کړه شي ځکه چې خبرې کوم نو پرې دي نه ټیک لکه د کوسوروار بل څوک دي زموږ مشران نه مشران دي بیا زموږ سره چې کوم بد وکړه هغه زموږ سره کې منستان وکړه دا دې په ریکارډ مونږه ډیرو مشران بیا چې کوم پر پرسته زاد لري مونږه رسانی کې منستي کې خلکو نه فرق کوي او وسوم چې څوک ځان ته کې منستي خلکو ته اسو ته موږ پښتنه کو د سور کافر سور کافر بیا دا غي نو سال دا چې د باچا خان یو ډیر لوی تحریک وو باچا خان یو ډیر لوی اصلي وای لکه زه تا ته چا سره نه دی هغه د یو تحریک نوم دی نو هغه چې کوم تحریک شروع کړو خلک تر اوسه پر د سړي جنډې نفرت کوي او دا کمونستانو راغله نو دا هغه وجه و چې په دې کې ځینې خلک داسي ټول نه
ولی خان بابا جی وا بچا کے والے چے کا منگا گورے کام پر سیو منگا کے منستان نیو لائک سے خبر پادی رہو وڑے شان دمی وقت من سرا قدر مول کتن کو خبر سلسلہ جاری وہ سخلو وڑے شان دما جی قدر منو بیا ہر کلے لائک زادہ سے سرا خبر روانی دی کسی ڈیری دی خبر او جا خبر کوشش بگو جس سمندر پہ گزر کے بن کو لائک سے سمندر پہ گزر کے بن نہ بن دی خبر دا سے ماہر دا خبر دی جی استاد رے جوینٹ کمی دی لگی نو پکھے دیر پر یو مشرو زین نو نہ خلا کر جی جی نو آغا زمنگ صبائی وزیر جی جی منگال تے گدری زما سر خبر یو مشرو آغا تے یہ فلانیا خبر دا سی لگا دا خوراوان سین دی لوٹا دے لگا وا تے لگی اورے صحیح صحیح بتا کے منگ چ پ چا خبر پر پروان کو سور لوٹی تے ڈک اکڑے بزا کافی دی او لائک سب دا استاد چ کم تخلیقات تی دا کتابوں ائی کے لگا سفر نامہ مشوا افسانہ شوا ریسرچ شو شیر شو کم یو صنف چ کم دا تاسو دا ډیر خوندر کڑے رہی چی آتا سو لکھے یا دا کئی یا تاسو واقعی گنے چیر ساسو دا تخلیقاتو یو سرمایہ دا دا خو مخ کے بنگ خبر ہم اگلا ما خیال ہے جنبا افسانی مانے خبر اگلا افسانی چکم دا دا سی گا ہر حاق تخلیق چکلا تابا نعمت کی یو پائے گی تا انوال کی گی پا عمد کی خپل انوال کی یو پائے گی رکی گی اور تب پا گیو دس زیت ہو رہا سی چی ما کلا کلا دا سی دا امام حسین علیہ السلام یا دا دا سی لیکلی دی چی ما تا بپتن لگی پکم زکر آئی اور تب پکی بخپلا جاڑیم بخپلا خاندیم اور بخپلا روان جانا پر چی چول تو تخلیق مکمل کی کیفیت تاریوی پتا سبان دا گا یو تخلیقات چی دا پا یو نشس کی گی مزامین خوب مطلع لگ ننگو دی گی سباب بیا تا ریفرنس پیپر گوری فلارے لگے وہ دا چی کم تخلیق پتا با نعمدی کی فیت کی اور تب گوا کی پا کرداروں دو کی چول دی را چول دی نبیا داغی خون دائی چی تے لو لے کرو یہ تو اپا گزان چول دی تب اپا گزان ہوئی نی او پا کم لک کی دخلق تعریف دارے چی بل کس دو لی او اغدا گرنی چی کنی دا زمان کسی دا دغا دخل لک او دخل شیر یا دخل دب تعریف دا کیفیت دا تاسو کم دا تاسو پا دا کی پا شیر کی پا شیر کی ہم او زیاد تر چی فرق ازا پا چاوانی آرٹیکل دی ہم دا آغا شکل ما تا مخام خوال آری چی ما اولی گا نوزا پا آغا سر بیار آواری ما بیلی کما ما اس پا دی دنگ رو تی پا نیسا محمد خان سے بانی یہ آرٹیکل دی گلے نو آغا پا کہ زا رکم لگا زا سر گردم را گردم و زیدی کم نو دا غدا سی چی آغا بیار تا تا دن سکون در کئی ہو کیفیت پتا سو مانی تاری ہو چیز دارین راپا جتا جس محسوس کی رکھا جمعہ بلکل دا سکتا فٹ کار دو لائک سے سندرو کی دا سی یادگاری سندر جتا سو لکا آگے لائک زیادہ لائک سے برا جوندے کڑی یارا برسی رکڑے پہلا زن چکل لکا جس او منورم شایرانو داگی وم سندر مخیطرات لے چی آگا دا لائک زیادہ لائک داگا جوڑ شوی پہچان جوڑ شوی ما بھی خبر کولا تاریخ سے چکل بزما نیو سندر را لکر زبا لارا ماما دا غی جانج پڑتا چی گاو چی آیا دا سندر اس پر کم زیگی دا آیا دا را سیدلی دا کنی دا زبا لارا ما دا دا سر دریا تو بنا آم آل دا کیا ڈول کو والی آگا تامرو ماما جی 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 آگی تو میتا سنگ را ہی لیکن پیسے بھو کمی دا فرقی سندر میں چاہی بھوی بس دا دے سرٹیفیکیٹ شو آجی دی کرا سندر کچی گتا سب آزمائش باغی بانی کو نو پدی کی بیا زین سندر ډیر مشهور شو مالا جواب را کا ډیر مشهور شو نه باز دا صحیح کنه لګتا سو په خپل روټین کې کله نزول شو یا یو عام غند شهري په موقع راځي چې کم خبر کوم کنه چې کم چې کم تاسو لګا خبر کوم زب دا غي یو بنوي نو زما خیال چې دغه د زما چې زما د شاعرۍ خلاصه چي را او زه چې وایم چې زما په فخر کوم هغه دغه نظم د اخري بند دی چراٹول شم د سلگو بدل باخلم ک دیواڑ محرومو بدل باخلم د هر جبر او سختو بدل باخلم لامر نه کو پتہ مد په دنیا سمالو غنادا چې پختو واه ما ته پدې سکون بلای ها جی ها ها دنا
او دا زمانه دا خو څه پښتو یو محاورم جوړ شوی غالي د دې شعر نه پښ جوړ شوی دا اوس خالص خلک حواله ورګي کوم مړه بیا ځان د زمانه دا پښتو څه غلط کارو کی بیا زما ټوله نه دا پښتو لکه دا ستاسو دا شعر دا پښتو یو محاوره جوړ شوی افسانه کوم دا سیادتګاری افسانه وی دا تاسو کوم کیفیت یاد خو کنه چې په هغه کیفیت کې تاسو لیکلی دا سی یادګاری ونه افسانه خو ډیره دي خو په افسانو کې چیز تا سو بیا شیئر کول بم وړم دا غیا لنډیز چې لگا جی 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 خبره دا سید چې صادر یو افسانه با صادر صادر تو هغه کی وړه کوم دي خبره بزر هغه کوم ځکه چې دومره و خدای چې تاسو جی هغه چې خبره لوټه دی لوټه کوي لوټه کوي بلګه لبګه برابر وایي یو کله دی پاکلی کې یو سړی د روزانه لرګي راوړي ٹھیک ده د باندې راځي ورکوټه کړې ده که تاسو تخبایت آهي ته لږی راوړي روزانه ګړې خطه واپس دي د دې مرګي خپل دی ده په وراثت کې یو تبر وي د دې یو خور ده یو مور ده مور بیماری دې ماشوم چې کله دې ده تبر راشي د مور په دې زیاته خفه کیږي چې اوس په پلان نه پس تم دغه کار کوي دې خار تر روانېږي د خار په خوا کې دا کله چې یا دغه کله یا خار هغه ته راځي نو هلته دې یو سکول دی په اسکول کې خلک دا دغه ترانې وي دا پیسې دي دا وي زه به یو ځل لازم دې د سبق ته دلته به سبق ته تلاوت چې خلک کوي دا وي زه به قران پاک وایم خو د دې په کور کې قران پاک پروت دی چې هغه د دې په واته سره راغلی به شاپ کول کړی وي په کسر به زه به معمول دي دي دې یو ځل راشي په دکان کې صادر وي دې وي دا صادر چې دا به خپل خور نه څنګه به اخلم په دې لپاره دی ولې پیسې یو روپۍ دوه دوه روپۍ خپل دی دی نه لکه جمع کوي او چې پوه شي چې دا پیسې جمع شي دي دا پیسې راوالي او په دغه ورځ دی خار پر راوښه نه ګډې نه هر څو څو خورت څو نه خو دی د خلکو ته خپل وي د ګردم کار دی او د چې کم جامې په اوسې د پنځه زره په خطر کې اوسې دا د خاص جامې او پیزار چې دی هغه د پلاستیکي پیزار نه خور ولا ټوټې دي تللې آی ها دې چې ال راشي هغه دکان دلار شي دا دې ډېر په مینو ګوري دا ته دې چې دا لاس کې دا څنګه واخلې کړو نو هغه داسې د داس خزاګ دي اپ ډېر پوس ولې دا دې په زما خو سونه ښه سخته نو بیا اصلي دې دا په څو دی نو هغه چې دا ته وګوري دا دې ته دا چې دې دا خو شپږسو دا و خبر کوم یا په دې وخت په شپږ زره نو دې دې په شپږ زره په څه در کې دا څنګه دا خو چې دا ولې دلی نه چې په شپږ زره نو څه در کې دې سایت دې کې نو دې خپل هغه پیسې د جبر او بس شوارش مارش پر دا غيو سل او ول سل دی دې دا پیسې په لاس کې راوالي سوچ کوي څه وکړو نو خور ته مې دې چې دا راوړم نو دا ګړې به سره کم سره به یو دلته به راوړم دې په پوره کې نو دې دغه سوچونه کې بیا پاتې نه وایم صادر ته نه دې وته صادر هغه یو هغه شته او په نغ دې دې چې دی خو موږ صادر یو بل خځه په سر کړې په ګاډي کې نشته دې ته به شکل کې خپل خور کار شي چې هغه دا خور په سر کړې خو چې دا خبرې واوري دې ډېر زیات مرسي راشي نو چې هغه باندې دغه کوګ وګراولې په ځای کې د روډ کې او کنځل کې د نظام ته د سیستم ته دا سر نه چلې د خپل خو له زادر نه زادر نه هغه ټیم کې ګاډ راشي دی داخله ټول نه اوس خلک پیږي چې دغه ورګیرو په دې کې خلکو کې خزم راشي هغه چې صدر راشي نو هغه ته ماشو کې نو هغه د ډیر دغه په مخ وینې نو په دې په صدر راشي آی ها صدر دی او تعالی سونه چې ته سی واره خو دا نه سې پاتې شي دې مرشي او دې چې خلک لاړ شي دې چې خورې په کاڼي په غټ ګاډي باندې نه سي انتظار کې زمرو بدل آی ها هغه چې دې د ګړو نیم چې کسان روانې زمې کوټ ته چل چې دې زیرا جنازې دې کیږي نه هغه د غوښته دخل څه کوي خو چې کور ته کلیب جنازه ورسې کړه دا را منډي کې خپل نور راغلی
او چې ضرور د سر نه صادق لږی کړه دا غوی نی ویني مخه ته وای چې له وړه خپل دې مو ما دې سره وای آی آی واه د دې دا خدای نه شي کنه لایک سپ سپ ډراماټایز شي خو نه نه ډراماټایز سوي سګو ډېر شي افسانی نه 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 اسیم ته دې باندې هو دغه سپ ډراماټایز شي دا خو دا کم تخیل نو زما خبره وره دې سپ ټوډ چې کړه دلا ته وې مې نه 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 اسیم ته دا چې وستا تاسو کوم په الفاظو کې بیان کړګان دا چې دا مقصد دا چې دا ما تاسو مخ خبرو چې مې دې دا مې زمو په ژوند کې موجود دي دا لکه یو قسم دا معاشري چې کوم ادم مساوات دی ادم توازن دی محرومیانی دی خلق یو سادر نشه خلق خول یو سادر نشه او سادر ہوتا بیا پا علمیه که ملاو شی پا علمیه که ملاو شی نو دا فی جی که رکا تاس تو ماوی نو تاسو سرم لانه تاسو پل تخپل کلر آگه تا یو کس راگه او دا زمانگا دا کور کلی زمان دا معاشره کچی دی خبری زمان دا خبری مطلب دایی چه افسانه دا شیه جی پاس آره که پتا گرزی زان سر بخلق گرزی او پا آخره که بولا داش دیکور که خواب سانه بدای زمان پا خیال داری چی داری کلایمیس چکم دی اگه داشی چی سلی داش دیکور دار سر خیال می دی بسکر ما سر بسکر آز دیکور خواب دی چی پاسی او سانه ختمی چی دو پزیر مانی پا کم از کم کم از کم یو کال دو دا چا پود دی چی کمی اقسمو دا کم از کم لیک سب کم سندرگاڑو چستاسو کلام دی لی غزل دی نور اشار دی کم یو سندرغاړی داسې دی تاسو به خیر په دې کې وایئ چې نور رانه خفه نه شي خو لکه داسې یو سندرغاړی ستاسو کلام وایي یا ستاسو غزل ستاسو پرې تسلي کېږي چې یاره ما کوم دا کړی دا سړی ډېر ښکلی دی خدا به راته نه وایي چې نه ټول ښه دي ټول نه زه خبره کوم چې زما د شعرونو سره چا انصاف کړی دی که نه زه به دغه ویم که نه چې انصاف یې کړی دی شعر سره هغه نازي اقبال نه ښه نازي او زه یې ډېر په جار ځکه وایم چې هغې چې هر څه ویلي دي که نه تکا دا وختونه به لتا نه دا وختونه نه تیری دی زار دا چې دونه زت کوي ما د ځانه به لوي لکه درنه د پوسو ما په سره هره یا دغه مال جواب را تا زه څومره خو دې دا دغه راغی بل مرګي مراد لګوار خو کا لا می ځانه د انتظار خو کا نو هر یو کې هغه خپل انکو دمره چولې دې چې زما دا جذبات او زما هغه اکاسی پکې پاغه دا کې وینا کې ښکاري دا چې زه نازي اقبال قدروم او بخای قدروم او دا نور چې څومره دي دا زما لپاره د قدر وړ دي خو بعضي فنکارونه دي چې دا هغه یو شاعر سره دا هغه جوړ دا هغه الفاظ دا سره تړون جوړ شي هغه اوسم چې سوي کنه اوسم هغه چې بدل کېده دا خو چې زه کله شفت ته دي انګلند کې مکمل شي مکمل شي شي خو اوسم چې سوي کنه انا هغه د ټریک جوړ کې د چې بیا مو ویل بیا په هغه داسې انصاف چې هغه زه خوشاله شم بیا تاسو به تسلی وشه زما لفظونه چې هغه کې لفظونه خو بچي و ستا بچي چې دی دې ته چې څو خجا مې هغه دی استار بچو خاص جوړه مې په کو لګه انا خوشحالي تخلیق کار خوشحالي لایک سب شعر او ادب فنون لطیفه او بیا پښتانه په من تور دا دی چې موږ بس جنگ جدل شو بس خیٹ پا غم کی ہو یا بر تورا بھئی یا ٹوپک بھئی ہو نور زمان دا او بیا دا کدا لطیف چکم رنگ دے دا جون شیر عدب شو موسیقی شو آرا شو دا پا کم نظر کتا سو دا دوانا گولے پختون او دا فنونی لطیفا دا سی دا چی اول خوب آزا تاریخ ستا تا خبرو کم سر چی پختون نشتا اوز داستر پارا نوی خبرو خواه پختون په خپل باندې یو کوډ اف کنډکټ دی بالکل چې په کم چا کې دغه خصوصیات دي پختون ولی هغه پختون دی دغه پتخه غړه تور نه وفا دا چې په چا کې دی هغه پختون دی ګنې پختون چې دی په خپل باندې مختلفو قبیلو دا غي جمع ده د کې افریدی دی په دې کې شینوار دی په دې کې ټول دی ټول چې دی دا چې راغون شي دی پختون جوړیږي نو د دې قبیلو اجتماعي حیثیت دی چې دی ناسته ولاړه د دې ژبه د دې اقدار د دې روایت هغه مشترک دی تاسو دا خبره کوئ چې د پښتنو جنګ جدل یا د پښتنو فنون لطیفه پښتانه خو زما خیال دی چې په دنیا کې هغه خلک دي په فنون لطیفه باندې مین دي زموږ په افغانستان کې چې کله دغه حالات نه وو ویل شوي نو هلته خو به زما خیال دی چې هر سړي په کور کې هارمونیا او رباب سنګ
او په کوم فارغ وخت کې به ځان لا هغه یو د سکون لپاره اصل لپاره هغه حالانکه هغه به بهر په محفلونو کې دغه نه دی دلته کې زموږ حجره ده په حجره کې به رباب پروت وي حجره اوس هم آباد ده حجرې موږ انکار نه کوو کوو نه حجرې شکل بدل شوی ده اوس هم خلک راغونډي خپلو کې ربابونو کې سم دی رباب او منګې به پکې پروت و اوس په بیټکونو کې خلک خبر داسې دی چې جنگ پښتنو نه راخو کړی پښتانه همیشه د امن خراب پاتې شوي دي پښتنو همیشه امن خوښ کړی دی امن پیغام ورکړی دا په موږ چې کوم تور دی دا ایک سپ شدت پسندی د انتها پسندی د انتها پسندی تور من چا لګولې ما تاسو دا خبر وکړه چې خلکو او قتل چې کفر کدا خلک د بادشاہ خانو د خلک پیدا کیږي او هغه یو چین ورکړي او هغه په ټوله دنیا کې یو ټول ترنګی ته دا ورکړي چې بای په قصه خانه کې تاریخ سره دا خبره تاسو ته راځي په قصه خانه کې په سلګونو پښتانه راوځي صرف دا مطالبه کوي چې بادشاہ خان دې آزاد کړي شي ترنګې په هغه ګولې ورای د دې سره ټوپکې په لاس کې دي دا په دنیا کې دا نشته په دنیا کې د امن پسندې دې تاریخ نشته چې هغه ډزې کوي د خپل مړي چته واپس دز نه کوي دا ځیر کوم چې خلک ورته خلک ورته دهشتګرد دی څنګه شدت پسند دغه مثال به زوږ ورکړي په دنیا کې چرته نشي کېدای چې یاره داسې یو مثال مې چې یو ځیر کوم یو داسې به بس له هوا سره موجود و فایرنګ پکې کېدو د مړي چته خپل ځخ نه چته زه دا یم چې دا دنیا ته دا ډېر د امن د ډېر مینې د دې خلک دی خو خلک یې پریدي نه خلک یې چرته یو ول زر پریدي او نه به پریدي ځکه چې فرض کا پښتون یو کیږي پښتون یو وحدت کیږي خو دا بیا په نړۍ کې مارشل نیشن دی یو خبر ته به تاسو سوچ نه کړی چې زمونږ د پنجاب خلک زمونږ د دغه ټولو سیمو خلک چې کیږي زمونږ نیکونه پښتانه دا اوس د کفر سره د سيزونه زمونږ به دا کړی دا هم دغه تاسو وایي چې ردی کې سمبل نور خلکو لاس ته زمونږ خپل پښتو پرې خېدا دا پښتو مې نوم کا غیارو چې کوم دې ډېر کړو ورا دا ډېر ټیکنیکل خبرې دې په دې باندې زمما خیال چې ډېر زیات باس کړی شي خبر دا چې چې پښتانه به وسه کړی شي تا خو مونږ نه کړ بیا زمونږ معاشي مجبوریاں راغلي خلکو دا غې نه فیدیا رسی او پښتانه په خپلو کې تاله والا کړي د یو بل دشمنان کړي دي د یو بل وینه توي خو دا پته ورته نه لګي چې زه چاته روان یم زه کم خوازم زما لار سره زما منزل بسې زما منزل سره نو د دې لپاره د سیاسي شعور ضرورت دی او د اجتماعي سیاسي شعور انفرادي نه کفر کا تاسو وایي زه یو بدلې کې څه فائدہ نه کوي اجتماعي شعور چې پیدا شي کنه دا په خپل بر خدمت کې موږ خپل یو بل ورونه وایو یو بل سره ولې پاتې کوو مونږ یو خلک یو خو مونږ هغه پښتو چې د ستا خبره چې پښتو تاسو غړي چې د مستقبل کفر ته اجتماعي شعور شعور راغی دا سره نو ما به راو شي شعور خو بیا پښتنو مستقبل روخانه کېږي دومره روخانه چې ته تصور نه شي کولای خدای پاک داسې یو بل بچا خان پیدا کو ځکه زموږ سبا زموږ لپاره سیم بل دی ځکه چې نور خلک وښته خو هغه سیم بل دی چې پریکټیکل دی جی ځکه دا زه کفر ته تیار کوم د پښتنو ډېر ځات بشران دي ته به دا د هند چې کوم د سوریان او د غوریان او د خلجان د غلطو خو نه زه خبر کوم چې د قام لپاره سړی فعالي او هغه مضبوطي او هغه په خپل برخمتا جامې اغوندي په خپل سپور روټې خوري او قام راغونډي دا نو چې مال کورسی راغی یاد دې دا اختیار نه خاول شم په قام درایږي زه مونږ د پښتنو د پښتون سیاست په مرکز هم دغه نه خبر اختیار دی حکومت کفر کړه بیا شو نه بیا زما د سیاست لکه سب پروګرام وختم د پاتې نه نه چې کوم جدید دور ته تاسو د ریډیو د دنیا چې کوم تکاغه وخت چې بدل سره میډیا سره ذریعہ نه او ریډیو واحد ذریعہ د تاسو د تفریح اوس دا موجوده دور تاسو ګورئ د ډیجیټل دنیا دا هر څه کمرشلایز
دی ته په کوم نظر باندې ګوري؟ دا سده چې دا خو تاریخ یو عمل چې روان دی، دا ته ودرولی نشي. لکه فرق سړی وایي ترقي دي نه راځي، داسې یو خام خیالي ده. او زه به دا ووایم چې ته د پېښور ته وځه، د پېښور په دې صدر کې وګوره چېرته یو نیم ګاډی به روان وي. نن د ګاډو ودرول ځای نشته. ژوند دومره په مخ کې ځي لکه پرونی پېښور او نه پېښور، نو ته به په ماضي پسې څه ټپې وې هغې ته به ناست. او چې زما پخوانی سیزونه خو به فلانی خو نه نه، دا خو سترګ معاشرت بدلیږي، ارتقایي عمل دی. زمونږ چې کوم لباس یا بدلیږي، زمونږ ژوند بدلیږي، زمونږ هغه بدلی سره به بدلیږو. او دا قبلول هم وخت سره به بدلول او د دې قبلول لازمي دي. او که ته فرض په دې وخت کې چې ژوند بیخي بدل دی او ته پرون کیسې وې، نو د هغې نه څه جوړی؟ ته بیا هغه منداڼو رالی په منداڼو باندې به کار وکړي؟ ته وایې چې نه، زه خو بیا هغه چکۍ مکۍ او دا زما دغه زما پرلو رټ به ونه ونه ټیک ته نه، دا خو ټول قانون د دغه ارتقایي عمل نه تیر شوي دي او بیا جدید دور ته تللي دي. او که ته نن هم هغه یو راوالي چې زه خو ټریکټر نه شم معلوم، زه خو هغه جغ رالم او هغه جغ وایم ته په غاړه کاچوم، مشین نه پریشر نه شم معلوم، زما خیال دی چې داسې ژوند نه کېږي. لایق صاحب، تاسو چې کوم دی د پښتون معاشرې چې کوم مختلف رنګونه دي، ستونزې دي، مشکلات دي، نفسیات دي، په افسانه کې په شعر او ادب کې دا کړی دي. مختصر الفاظ کې راته وایي د ننني پښتون چې کوم دی، تاسو وایي چې راغه پښتون خوشته دی هم نه خو کپرس کوي نه، چې پښتون د هغې جمع ده، د هغې د هغې مختلفو قبیلو پښتونولي پښتونولي چې ورته وایي د پښت نه ګوره، دا خبر لږ تا ته دې کلیئر وي چې دا ټول قبایل چې دي د دې اجتماع چې ده دا پښتون دی، دا پښتون هغه پښتون نشته. په الحال مسله څه ګڼئ؟ پښتون په کار څه دي؟ تاسو بنیادی شو څه ګڼئ؟ تاسو خو د شعور خبره هم وکړه چې یاره د اجتماعي شعور پیدادار شي. نور داسې څنګه ستاسو ډېر ژور نظر دی د پښتون په نفسیاتو باندې، په دې معاشره باندې څه ګڼئ مختصر؟ زه به داسې ووایم چې د پښتون دپاره اول دا پکار دی چې هغه د جدید دور چې کوم علوم دي سره وشي، ډېر بد ونه وایي. او چې کم په شروع کې دي سرشی وایي چې سبق د مدرسې وي لپاره د پیسې وي، دا د سرشید احمد خان په وخت کې پښتانه د دې نه را شو کولی که دوی دې سبق ونه وایي، دوی د جدید علوم اختیار نه دي. نن زمونږ په هر فیلډ کې دا ثابته شوی دی چې پښتون سبق ویلی دی، مخکې تللی دی، نو هغه په ټوله دنیا باندې حکومت کړی دی. هغه په هر په دې پاکستان کې ستا کم بیوروکریسي ده، ستا کم لوبغاړي دي، اوس تقریبا کرکټ ټیم د ټولو پښتنو چې کم ته ګوري نو په دې کې هم درې پښتانه دي، په دې کې څلور پښتانه دي. نو خبره داسې ده، صلاحیتونه کم نشته. یوه بله خبره چې د دې د ذهنونو د نفرت وځي، زمونږ دا بدبختي ده چې موږ په دې ښار کې مثال په طور باندې د ښار مثال به والو، د بل ځای مثال به والو، په دې کې ښارۍ دی هم ستا رول دی. ته به د بل قدر وکړي نو هله به ته پښتو کې که ته خلکو ته سپک ګورې، یو سړی دی انکیر دی زه به هغه راواخلم په دې ښار کې به وګورم، نو هغه د مور په غېږ کې په انکو کې جوړېدی دی، هغه زده کړه ټوله هغه کړې ده. نو که ته انکو ته بد ګورې، ته خو د هغه مور ته بد ګورې. نو که ته خپله پښتو درنول غواړې نو بل به احترام ورکې، او چې بل احترام نه ورکې ته خپل ځان نشي ګټلی. په هر مت کې که تا سره په سر سیز کې وي، که تا سره په هر ځای کې وي، ته چې هغه احترام ورکې ته بدلون شي. او که فرق ته احترام نه ورکې چې نه زیم، نو زیم ټکی چې دی که دا صرف د الله لپاره دی، الله لوی دی. او موږ چې تر څو پورې تکبر په دې لوی بام باندې نه شو چې موږ داسې یو موږ داسې یو زه بهادر یم او زه نه ډرم، نو دغه شانې به چکی چې دا خناس دا خناس روزي که نه، نو هېڅ هم نه شي کولی. او دغه شانې په خپلو د لاسه قتلېږي، دغه شانې به د سازشونو ښکار کېږي تر څو پورې تا دا ټکی نه ویستلی. تا ټکی وایه موږ زه مو وایه دا زه نه خلاص، نو چې موږ ټکی دې وویو زما خیر نه اجتماعي دنیا فراخه ده. لایک صاحب، یو ځل بیا یو جهان منم، ډېر خوند وکړو. کوشش څنګه چې موږ وایو چې سمندر نه په څه قسم وایو، او دا به موږ وایو که فرق دا خبرې په چا باندې لکه که نه پته نه لګي په چا لګه نه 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 دا خبر کوم په ریکارډ ښه ده چې که فرق د چا ړه در شوی نو موږ به رښتیا وایو. خیر دی نه
نو رښتیا به برداشت کول بغیر رښتیا په هر دور کې رښتیا یو څنګه چې موږ وی چې دا کوزنه چې موږ دې سو لوټه را ډکې کړې په دارې په قدرمنو کتونکو دا قبول منظور کړه دا قبول منظور کړه بیا به سره کینو سره ان شاء الله ډیر مننه ډیر مننه قدرمنو کتونکو بس په غواړو اجازه د پروګرام وخت ختمې دواله دې تر بلې هفته پورې تاریخ دې اجازه ترکه تعالی پامه چزوانی وی ارمانونا خوب وی چزوانی وی ارمانونا خوب وی شوگری او فریادونا خوب وی چزوانی وی ارمانونا خوب وی د ژوندون پا د غستړ ستړ لا